شالمار څنګه میله ده او په کوم ولایت کې ترسره کیږي؟ شالمار په کندهار کې د میشتو قومونو د یووالي ډلیزه میله ده. په کندهار کې د میشتو سرحدي قومونو د یووالي او تفریح لویه دودیزه میله د غیږنیونې لوبو په کولو سره پیل شوه. سه کال د دې دودیزې میلې ته زرګونه کسان راغلي وو او په هیواد کې د سولې او یووالي لپاره پیغامونه وړاندې کړل. شالمار په کندهار کې هغه لویه دودیزه میله ده چې هر کال د توتانو له پخېدو سره سم پیلیږي او تر شلو ورځو دوام کوي. تر ډیره د دې میلې ګډونوال د کندهار له ختیځو او سرحدي ولسوالیو سپین بولدک، رګستان، خوراوک، تختپول، رغستان، معروف او نورو سیمو څخه وي. د شالمار د میلو پایل د غیږنیونې په لوبو پیل کیږي. د دې میلې تنظیمونکي وایي چې د ورځې په پای کې غیږنیونه او د شپې په باغونو او فصلونو کې سبا کوي. د پخو عمر لرونکي کسان وایي چې له کلونو راهیسې د دې میلې لمانځنه کوي او ډیر کم وخت راغلی چې دې میلو ته نه دي راغلي. د شالمار میلو ته راغلي نور کسان وایي چې جګړې د تیر برخلاف په دې میلو هم سیوری غوړولی. دوی په هیواد کې د جګړې درېدو او سولې ته د رسیدو په تمه دي. د تاریخي روایتونو له مخې کله چې احمدشاه بابا کشمیر فتح کړ نو اڅکزو قوم له هغه څخه غوښتنه وکړه چې په بلرونکي او شنه سیمه کې د میلې لپاره ځای ورته جوړ کړي. نو بیا احمدشاه بابا د ارغنداب له دورهي څخه تر مرنجان پورې دا ټوله سیمه د شالمار میلې ته ځانګړې کړه.